سلیم افریدی چې ځان ته د ټیک ټاک او سوشل میډیا سټار وایي او ډیر خلک یې هم پیژني د خپلو نازونو او اداګانو په وجه باندې ډیر زیات مشهور شوی دی چې اوس یې په سوشل میډیا باندې یو ویډیو وایرل شوی ده چې هغه پکې ځان مکمل ښکاره کړی دی. که تاسو یې کتل غواړئ نو همدلته یې در سره شریکوم. تر اخره را سره پاتې شئ او زموږ چینل پښتو پوسټ هم سبسکرایب کړئ. سلیم کوکو چې د سلیم افریدی په نوم باندې مشهور دی یو چاترې ویډیو کړې ده او په سوشل میډیا باندې اپلوډ کړې ده. اگر که دا کار د نه کولو دی چې هر چا کړی وي ښایي نه دي کړي، خو زه سلیم ته هم وایم چې ته ولې داسې کار کوي چې خپل ځان بربنډوي، ځکه چې سلیم افریدی نور کله هم د ځان مشهورولو لپاره ډېرې عجیبه نخرې او حرکتونه کوي. او یوازې سلیم افریدی نه بلکې په سوشل میډیا باندې او په فیسبوک باندې نور کسان هم د ځان مشهورولو لپاره څه داسې بیهوده حرکتونه کوي چې بیا ټول عمر په هغې باندې پښیمانه وي. سلیم افریدی سره هم داسې کار شوی دی، خو چې دا کار ورسره اتفاقا شوی او که پخپله خوښه یې کړی دی دا به بیا وروسته معلومه شي. ټیک ټاک خلک دومره وشرمول چې حیا عزت ترې لاړو، خو افسوس چې ځینې خلک اوس هم دا سوچ نه کوي او لکه د سلیم افریدی د ځان مشهورولو لپاره هره لوبه کوي. خو بیا هم زه ټولو پښتنو ته وایم چې دا هر چاته معلومه شوه چې دغه ویډیو د سلیم ده، نو تاسو مهرباني وکړئ هسې دا ویډیو یو بل سره مه شریکوئ، ځکه چې دا ویډیو نن سبا ډیره زیاته په سوشل میډیا باندې وایرل شوې ده او دې سره هسې د انسان ګناهونه زیاتیږي، ځکه چې یو بل ته یې لیږي نو دا هم ښه خبره نه ده. قدرمنو، غوښتل مو چې دا پیغام تر تاسو در ورسوم. د پښتو پوسټ د ویډیو د کتلو مننه کوم. زموږ چینل پښتو پوسټ خامخا سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.